الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. جران دوستانو یو ځل بیا پروگرام د شریعت پرانا کې هر کله وایو ستړي مشي وایو. الله کریم خالق کائنات رب ذوالجلال زموږ استاسو دا همیشه د پاره لیدل او ردل ویل په خپل عظیم بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمای. دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه زموږ په دې نوی پروگرام کې څه طریقې کار داسې وي چې زموږه پروگرام په سیګمنټس باندې په برخو باندې تقسیم دی. اولنۍ برخه د معاشره اصلاح په نوم باندې ده، په هغې کې به مونږه پیغام ورکوو د قرآن او د حدیث مبارکو په رڼا کې، او دارنګې په دویمه برخه کې به د مسلې مسایلو پوښتنه کیږي. د سیګمنټ نوم دی د ستاسو سوالونه او زموږ ځوابونه، او دریم نمبر سیګمنټ چونکې وظایف او خوبونه او استخارو والا به وي، هغې سیګمنټ نوم دی روحاني دنیا. او اخیر کې پروګرام چونکې په دعا باندې به مونږ ختمو، دعاګانې به کوو د الله په بارگاه کې، چونکې دعا الله کریم ته ډیره خوښه ده. نو اللهم امین سیګمنټ کې به په آخر کې به مونږ دعا کوو. راځو اولنی سیګمنټ طرف ته، د معاشره اصلاح. دوستانو د پروګرام په اولنی سیګمنټ کې د معاشره اصلاح په دې کې مونږ یو حدیث مبارک وایو، او بیا به ځو دویم نمبر سیګمنټ طرف ته. سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و آله وسلم نا حضرت سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت کوي. دا حدیث مبارک ډیر د اورېدو قابل دی، او نن به په دې فلسفه باندې تاسو ځان پوه کړئ چې قرآن کریم کې چې کوم دا څوارلس سجدې دي، دا سجدو کې حضور مبارک دا سجدې ولې فرمایلی دي، او همدغه شان دی په دې سجدو کې آیاتونو کې د سجدو حکم دی، ځکه په دغې سجدو کې آیاتونو کې د سجدې د کولو حکم وي، ځکه مسلمانان دغې آیاتونو په ویلو سره انسان سر به سجود شي او سجده وکړي. چې کله انسان سجده کوي، حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه ارشاد فرمایي چې حضور مبارک فرمایلی دي چې اذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد، چې کله حضور مبارک فرمایي چې د ابن آدم زوی د تلاوت آیت سجدی وکړي چې څوارلس آیاتونه دي، فسجد آیات اوایي ورپسې سجده وکړي. اعتزل الشیطان یبکی، شیطان منډ کی سجدې کولو سره چې موږ کوم څوارلس سجدې کوو، شیطان منډ کی یبکی او په ژړا شي او آواز وکړي، یقول یا ویله عمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنه. حضور فرمایي چې شیطان چغې شروع کی، واویلا شروع کی، چغې او سوری شروع کی، او حضور مبارک فرمایي چې شیطان وایي چې آدم علیه السلام اولاد ته د سجدې حکم وشو او سجده یې ولګوله. څوارلس آیاتونه د سجدې دي، ځکه موږ سجدې کوو، سجده یې ولګوله، فله الجنه، خدای پاک به په دغې سجدو باندې دله جنت ورنصیب کی. او بیا مزید فرمایي و امرتو بالسجود فابیتو فلی النار. حضور فرمایي چې شیطان چغه ووهي او ووایي چې ما ته رب العالمین حکم وکړو چې آدم علیه السلام ته سجده وکړه، ما د سجدې نه انکار وکړو، د ما د پاره اور د جهنم دی. او حضور مبارک فرمایي چې شیطان ووایي چې د آدم علیه السلام اولاد ته، الله پاک په دغې آیاتونو کې ویلي دي او ارشاد فرمایلی، د حکم یې فرمایلی چې بندگانو ما ته سجده وکړئ. نو دغه مسلمانان سجده وکړي، الله تبارک وتعالی د سجدې په برکت باندې دوی له جنت ورنصیب کړي. دوستانو په دغې حدیث پاک کې موږ ته درې قسمه خبرې ملاویږي چې ځان له تفصیل لري، خو اشارتن عرض کول غواړم. په دې حدیث مبارک کې موږ ته دا پته لګي چې کوم آیاتونه مبارکه د سجدې دي، څوارلس آیاتونه، د دې نه بعد سجده کول پکار دي، او اجر او ثواب یې دا دی چې دغه څوارلس آیاتونو نه بعد چې څوک سجدې لګوي، الله تبارک وتعالی به ورته جنت ورکوي. دویم نمبر مسله ترې نه دا معلومیږي چې دغه آیاتونو د سجدې چې کله تلاوت وشي نو سجدې کول واجب دي، سجدې کول واجب دي. امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه د مسلک او د مذهب مطابق دا سجدې څوارلس سجدې کول واجب دي. کچر چا نه پاتې شي وینه کې ګناګار شو، پښتنو خبره چې غاړه بند شوه،
چې چا آیات قرآن مجید مکمل ختم کو طریقه دا ده درې طریقې دي د آیات سجدې د سجدې کولو درې طریقې دي یو طریقه دا ده تا آیات ویلو قرآن مجید سمدستی بند کا او سجده وکړه دویمه طریقه دا ده چې آیات ته سجدې تلاوت تا ویلو او نور تلاوت هم کول غواړې تلاوت کوا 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 چې کله تلاوت سر ته ورسې پاو پاو سپاره پاو وایې نیمه سپاره یا دوه سپاره څومره وایې تلاوت ته وکړو هغې نه بعد سجده وکړه او که چېرې دې نه بعد هم ته نشې کولی او د نه کړه نو غونډ قرآن کریم چې کله ختم شي نو څوارلس سجدې لګول چې دا واجب دي چې چا نه پاتې شي ګناهګار دی چا نه پاتې شي غاړه بنده ده او که چېرې اوس کتونکو کې څوک دا ذهن له دا سوال راځي چې ما خو دومره ختم ختمونه کړي وو مانه خو هېر دي چې ما څو ختمونه کړي دي او څو والا سجدې مې لګولې دي او څو ختمونه سجدې مې نه دي لګولي د دوی دپاره مسله دا ده چې دی به ذهن کې سوچ فکر بیچار به وکړي چې ما په ژوند کې څو ختمونه کړي مثلا ما په ژوند کې پنځوس ختمونه کړي اندازه د بیا ولګي سوچ ته وکړي چې ما به د دیشو ختمونو نه بعد مثلا سجدې کړي دي یو شل راته پاتې دي بس شلو په ځای باندې د پنځه ویشتو ختمونو سجدې ده ولګي نو غاړه آزاده شوه که زیاتې شوې سجدې خو ثواب دی پکې څه ګناه خو پکې شته نه او که مثال طور پر کمی د خپل ګمان مطابق یې د اوکې او زیاتې مو کې او بیا هم کمې وي نو الله تبارک وتعالی بیا په دې باندې گرفت نه فرمایي ځکه چې دا د انسان د وسعت او د طاقت نه بیا اوچت شي نو دې وجې نه دا خبره د دې نه مونږ ته معلومیږي او دریم نمبر خبره مونږ ته چې کومه معلومیږي بیا به زو دویم نمبر سیګمنټ طرف ته هغه دا چې مونږ په عبادت باندې شیطان ژاړي گویا مونږ ته دا حدیث نه دا معلومیږي د رب په بندګۍ باندې رحمان خوشحالیږي شیطان خفه کیږي او د الله په بندګۍ نه کولو باندې د الله تبارک وتعالی په بندګۍ نه کولو باندې رحمان خفه کیږي شیطان په خوشحالیږي نو مونږ له خو پکار دي چې مونږ خپل رحمان خوشحاله کو پکار دي چې مونږ سجدې وکړو چې کله په عامو سجدو باندې انسان ته جنت ملاویږي نو بیا پنځه وخته د مونږ په سجدو باندې خو به خامخا د رب العالمین طرف نه جنت ته ملاویږي رحمت به ملاویږي برکت به ملاویږي دا اولنۍ برخه د معاشرې اصلاح راځو دویم نمبر برخې طرف ته سیګمنټ طرف ته راځئ د دویم سیګمنټ د ستاسو سوالونه او زمونږ جوابونه دوستانو دویم نمبر برخه او سیګمنټ د دې پروګرام د ستاسو سوالونه او زمونږ جوابونه په دې کې تاسو مونږ سره نیغ په نیغه باندې کالز کولی شئ او تاسو د روزمره زندګۍ مطابق د مونز او د حلال د حرام د خرید د فروغ د جمله دینی تعلیمات متعلق زمونږ سره نیغ په نیغه باندې تاسو کال کولی شئ مونږ سره چې کوم کالز راغلي وو پرون او اولنی سیګمنټ نه پاتې شو اول باغی له جوابات ورکو کوم میسیجز راځي سکرین باندې تاسو نمبر د واتس اپ وینې په دې باندې تاسو میسیجز کولی شئ او ور سره سکرین باندې تاسو کوم د پی ټی سیل نمبر وینې په دې باندې نیغ په نیغه مونږ سره کال کولی شئ رابطه کولی شئ مونږ سره چې کوم پرون د دویم نمبر سیګمنټ د ستاسو سوالونه او زمونږ جوابونو چې کوم سوالات اولنی سوال زمونږ سره عبدالرحیم والا مونږ شریکو هغوی دا ویلي چې ګیره کې دا قبضه یعنی ګیره څومره غټه پرېښودل پکار دي یاد ساتي زمونږ امام اعظم امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ د مذهب مطابق دا یاد ساتي اتفاق دی په دې باندې چې سړی د پاره ګیره پرېښودل واجب دي بیا څومره پرېښودل په واجب دي نو مونږ امام اعظم ابو حنیفه رضی الله تعالی فرمایي چې یو قبضه یعنی یو قبضه د دغې موټې برابر دا ګیره پرېښودل اوږده پرېښودل واجب دي د دې نه وړه شي واجب د ګیرې خو ادا شول خو لیکن واجب د قبضې ادا نه شول بهرحال بیا هم ګیره ده په دې باندې به اجر او ثواب ملاویږي خو لیکن بیا د زمونږ د مذهب مطابق د قبضې چې کوم وجوب دی هغې کې ادا نه شول بهرحال په دې کې زیات تفصیل موجود دی مختصر د وخت مطابق م تاسو ته جواب درکو مزید کسه پوښتنه کول غواړي نو تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ مونږ سره په لاین باندې څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم مفتی وعلیکم السلام څوک کم زینا مردان سبحان مور خبرې کوم سبحان جی سبحان جی زما دا سوال دی چې
ډیره مهرباني بس دعاګانې را ته کوي جی بس الله تاسو لډیر سي روغ صحت درکړي او ډیر ژوند دې له الله درکړي چې تاسو په کشن زمو مخامخ راځي مهرباني موږ نه خې خې ته دی چې ته الله تاسو لډیر ژوند درکړي مهرباني ډیر زیات مهرباني خورکه ډیر زیات مننه کوم خجی مونږ سره دویم نمبر پښتنه د ستاسو سوالونو او زمونږ جوابونو د سیګمنت چې کوم دویم نمبر پښتنه پرون پاتې شوی و هغه دادا جی چې مزمل سیب د نوخار نه دا ویلیو چې کچری او کس ته کناری ندی کزنانا او هغه څلو رکعت فرض تړلی یې څلو رکعت سنت تړلی او غیب غلط شو په څلو رکعات سنت یا د فرض څلورم رکعات نه بعد کینه ناسو ډایرک او درې دو پنځم رکعات او پنځم رکعات او کو او غې نه بعد تحیات او تشهود ویلو سلام او ګرځولو نو دې بس کی دې کی خو اولنې خبره دادا چې چا نه داسې غلطی وشي ک سنت دی ک فرض دی او ک نفل دی او پنځم رکعات انسان او درې دو نو پکار دی چې څلورم شپږم نمبر آیات مو سره زیاد کی شپغم نمبر رکعات تم وسره اوتړي او بیا به سجده ساو کی سجده ساو نه بعد به د مونږ پوره شو که سونه شپغم رکعات وکو سنت اول به سلو رکعات سنت شي اخري دوه چې کم غلطه کې زیات شو دا به نفل شي او که فرض اول به سلو رکعات چې دا فرض شي او دوه دو رکعات ورستنی چې دا به نفل شي او کچره داسې ولکه څنګه مزمل سی او فرمایل چې پنځم رکعات ته او درې دو تحیات نه دا کړي په څلورم رکعات نه بعد او پنځم رکعات او کوش پګم نه دی کړي نو یاد چي ک چا دا سنتو سنت او نشول واپس به څلور رکعات سنت کړي او کچاره چا فرض ماسپخین مونز مازیګر ماخستن مونزو او اغه وسره څلورم رکعات نه بعد پنځم رکعات تړلو سلام اغه نه بعد وګرځولو نو دا فرض برابر زی وس باقی پات شول دا چې کم رکعاتونه دا اولنی دوا اوشول نو دا د نفل شو نفل او نور باقی که سنت او سنت به واپس راګرځي که فرض نو فرض به واپس راګرځي خجی مون سره په لائن باندې سوکتی السلام علیکم هلو غالبا کال کټ شو خجی ښا کلم تاسو کال کوي کتونکو چونکی د پروګرام هر یو منټ ډیر زیات قیمتي وي کال به نه بندوي کم از کم چې تاسو سره بیا خبري ممکن وي مونږه ټایم ضایع نشي یا کال کې بار بار کالز راځي ډیر خبر کسانو والا بیا انګیج شي بیزی شي لہذا د دغه سیزه خیال پکې ساتي مونږ سره چې کوم بل پښتنه پرونه پاتې وا د ستاسو سوالونه او زمونږ جوابونه د سیګمنت والا دا پاتې وا چې سجاد کوهاټ نه داویل چې کوم غوا د کوم غوا غوک کټوي نو هغه باندې قرباني کیږي او کا نه کیږي نو دې لږ جواب ورکوم خو په لائن باندې یو کالر دې سوک دی السلام علیکم علیکم سلام جی سو کم زینا تلخا جی اٹھی وی آواز بند کے جی خاجی د تلہا سو کا خور خبر کے مور خبر کے خا تلہا خبر کے آو جی خاجی سویل بغوار ٹی وی آواز بند کا تلہا ٹی وی آواز پاما جاری را گلے دے ہو تو خاجی وہ سوائے تلہا سویل غوار پروگرام کے سب اختنا کل غواری او سبق تمیوم وړه نه کیږي سکول تمیوم نه کیږي او مانځ تمیوم نه کیږي او روټه ته د کیږي سره نه نه روټه تم نه کیږي نه نه ولې نو د سچل شوه څه محسوس کوي چې نه سبق نه مونځ او نه روټه نو څه محسوس کوي ته سره کې تاسو وایې ځاړې را باندې هم راغلې د ځړیوم سنگ جی زیاڑے دے آو جی خجی خان مطلب بیماری دے دا آو جی او بس ہر وقت بیماریم ہر وقت بیماری خجی زر ٹھیک شو تلہا بس تاسو ٹی آواز مسئلہ دا نو زتاس اللہ جواب در کومہ ٹھیک تا خود تاسو چونکہ وظیفہ دا
نو دریم نمبر سیگمنٹ د روحانی دنیا په سیگمنٹ کې به تاسو د وظایفو جواب ملاویږي. ٹھیک ده کنه؟ کم ساروی غوږ کټ وي نو په دې باندې قرباني کی کنه کی کا هغه چیلې وي کا هغه ګډ وي او کا هغه اوخ وي کا غوا ده کا غوا ده هر یو ساروی چې کم باندې قرباني کیږي د د غوږ چې دا به درې حصے تقسیم شي درې کچرې درېمه حصہ یا درېمې حصے نه زیات غوږ کټو نو دې باندې قرباني نه کیږي ځکه چې کم ساروی کې عیب وي عیب وی پکې نو هغه عیب دار ساروی باندې قرباني نه کیږي نو درېمه حصہ یا درېمې حصې نه زیات غوږ چې کټ وي نو دا ساروی عیب دار شو قرباني پ نه کیږي او کچره داسې وا چې درېمې حصې نه غوږ کم کټو چونکه د هر ساروی د غوږ خپل خپل لمبایي ده نو درېمې حصې نه کم کټو نو اگر چې کټته غوږی نو په هغه باندې قرباني بیا کیږي ځکه چې هغه عیب نه شمارل کیږي او پرون چې کوم زموږ سره سجاد کوهات نه ویلو چې صرف د غوږ اولنۍ حصہ سر کټ شوی دی نو لہذا په دې باندې بیا قرباني کیږي چې حرج پکې نشته دی. ټیک ده جی. زموږ سره یو بله مسله ده او دا مسله د اوریدو قابل ده او دا به زر ته خپل طرف نه وایم ما په ژوند کې اول ځل دا مسله واورېده یي مسله واورېده مطلب دا چې ما نه اول ځل باندې دې مسلې پوښتنه وشوه. مسله څه ده؟ مسله دا چې کچره یو جینۍ ده او هغه دوه سرونه دي یعنی الله پاک ولا سرونه دوه ورکړي دي داسې الکانم پیدا کیږي جینۍ پیدا کیږي او داسم پیدا کیږي چې سرت پدا کولمو کې یا پملا کې دوه ماشومان وی یا ماشومان وی سره تړلې شي الله پیدا کړی وی یعنی جوړ وی الله پاک پیدا کړی وی نو د دې به سباله چې نکاح کیږي واده کیږي او مانه پښوند کې اول ځل دا پښتنه وشوه نو آیا د دې نکاح به څه حساب وی ځکه چې دا خو یا دوه دی یا دوه سرونه دی یا کالک دی که جینې دی د دوی د نکاح به څه حکم وی؟ دوستانو په دې مسله باندې لګي خبرې ترې کو د دې جواب تاسو در کوم په لائن باندې یو کالر دی. السلام علیکم. السلام علیکم کلسر سنگ ته خیر جی. شکر الحمدلله جی. سو کم زینا کاری زو شهزاد خبرې کوم د پېښور نغوان کال نه شهزاد. ها جی ها لکه دا څه وځي پوخه چې لکه کور کې د غراشي لکه جګړې مګړې کور کې د غړي روریان جی خاجی بس تاسو له جواب در کومه. ٹھیک ده جی. خاجی دوستانو چې کوم مسله ما وړاندې کړه د دې مسلې جواب دا دی په غور باندې واوري چې کچر یو کس دی او هغه پیدایشي تور باندې دوه سرونه لري کاغه نارینه ده که زنانه ده نو د هغه لپاره مسله دا ده چې کچر دوه سرونه لري او د هغه زړه یو وي کولمې یو وي او دارنګ چې کم نور بدن اعضا وي دا یو وي خو سرونه دوه وي دواړه غنې دیم شي دواړه خبرې کولې شي او داسې الله پاک داسې عجایبات انسانانو کې پیدا کړی دي نو د داسې جینې دی که الګ دی که جینې دا یو کسته واده جایز دی او کچره الګ دی نو د پارم هم د یو جینې سره نکاح کول چی دا بالکل جایز دی اگر چې جینې د پاره خدا دو سرونه حسابيږي یا د جینې دا د الګ د پاره دو سرونه حسابيږي خو چون کې زړې یو دی سینې یو ده د بدن نور اعضا یو یو دي نو لہذا د یو کس سره نکاح کول بالکل جایز دي څه حرج پکې نشته لکه څنګه علما کرامو په دې باندې عمده شان دي فتوا ورکړي ده خو کچره علما فرمایي چې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دور کې داسې مسله را پیښه شوې وه او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دا غي جواب ورکړي او داسې چې کچره داسې انسان وي چې دوی په ملا کې یا په خېټه کې سره جوړ وي خو لیکن انسانان دوه وي نیم دووی سرونه ایم دووی مثال لاسونه ایم سلور وی خپیم سلور وی او د عذاب بدنونه نور آزاد بدن هم جدا جدا وی خو لیکن جوړ سره راغلی د یو انسان په رنگ د دوو انسانانو جوړ راغلی وی یا ساته د نکاح ور سره د یو سره جایز ده اوس دا جدا جدا انسانان دي خو لیکن سره جوړ راغلی دی لہذا د یو سره نکاح جایز ده دا بل سره نکاح جایز نه ده ځکه دا دواړه خوین دي دي جدا جدای خو سره نختی دي سره جوړ راغله نو لہذا د دوی نکاح د یو سره جایز ده مزید د ژوند نور تیرول د خاوند خځ سره څنګه ژوند تیری دا جایز نه ده
زګه چې دا بل انسان پر نخت او دا غي د پاره چې کوم د بل چانه پرده کول لازمی دي د بل چانه حیا کول لازمی دي د خزه خون تعلقات د بل چا په مخ کې ناروا دي نو لهدا چې دا دوه انسانان دي خسر نخت دي لهدا دا غوي دارنګ مباشرت مخ کې ژوند تیرول جایز نه دي زګه چې دا دوه خويند دي لهدا کچره دوه انسانان سره چې دا غي آزاد ود ووي زړونه ود ووي سرونه ود ووي او دارنګ د بدن نور اعضاء جدا جدا وي نو د اغوی نکاح بیا جایز داخله کړي مخ کې ژوند تیرول د خزي خاوند وال ناروا دي خو علما کرامو دالی کلی چې داسې چې کم انسانان سره جوړ کې راغلي دي پیدا شوی دي دوی له صبر کول ضروری دي دوی بچا سره واده نه کوي دواړه سره خو نکاح کیږي نه ځکه چې دواړه خویندې دي دواړه سره خو مباشرت کیږي نه ځکه چې خویندې راضي سره نو لهدا کچره دوه انسانان سره جوړ راغلی وي او دارنګ هر یو عضو هر یو بدن جزء بیل بیلو جدا جدا نو لهدا د هغوی سره نکاح کول جایز دي مخکې ژوند تیرول ورسره جایز نه دي بهرحال کچره په یو دوه سرونه وي او نور اعضاء سره سنگل وی نو دا غی سره نکاح کول جایز دی اگر چې دو سرونه لري دا یو مسله و را پیښه شوه نو ماویل مز خپل کتونکو سره دې مسلې وضاحت وکم موږ سره په لاین باندې څوک دی السلام علیکم مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کم زینا مفتی صاحب زو د بدخیل خبرې کوم اسد خبرې کوم اول خطا ویلکم بیک کوم ډیر مو د بس مولې دی ډیر زیات مهرباني اسد بھائی سالات خیر دی خیر دے شکر دے مفتی صاحب زبر خپل د انجینرینګ سټوډنټ یم جی او زو خلاص دا تاسو کوم چې فرض خلک کوي کنه صرف لکه فرض نو بدی کی تاسو بیا ما درسته جواب راکې چې دا کوم څه فرض کوي چې مطلب یې څوک فرض کوي سنت مونږ نه کوي او جی او د دې جواب را لراکې او بل چې د مفتی صاحب یو می دا سوال دی چې بزین کی می ټول ورس چې زبر خپل سټوډنټ یم ټول ورس پکې رګاډو څه کوي تاویږي چې ګاډي ښکته ګاډي پورته بل څه وتاړو راځي نه گاڑی سوچونه درځي درلا او یو ټول ټایم زما د تاسو سوچونه چې زبدا گاڑی تیاروم پوری خپل تک مو د دې گاڑی سر بدا کوم او دا کوم بل نه نه نو گاڑی رښتکه نه او یو گاڑی خو سره رښتته دی خو زم چې دا سوچ می لري شي ټول ټایم می ته د گاڑی سوچونه خجی ها ها نو بچ دا گاڑی سوچونه راځي نو بیا داسې مستری خانه کې چې استادی کړي و خنوا نه مېدري نه زه په خپل باندې دا سیول انجینرینګ کوم خاجي ملاج دا دا سوچونه تاسو به اختیار وي خاجي دا به اختیار راځي سوچونه دا به اختیار دا کومه سپیس کومه سپیس هم ګاډي سوچ کوم کومه دا ورته را پاسه ما په بزین کې ځان لګاړې صحیح ده چې بس دا په دې شي چل کوم صحیح ده بارګین خود نشي دا اس مم نشته بس خپل مې دي اسی مې دغه مخ کې نشو دی خجی خاخه بس مطلب چې خیالي پلاو کې ګاډي ماډي سمه او اخلي ټول عمر بس لکه شتره هو سیده اسد بھائی زتا سره جواب در کوم ټیک ته جی خجی اول خو چې کم اسد بھائی په پښتنه او کده فرض او د سنت په حواله سره چونکه دام زمونږ د دویم برخې د پروګرام د دویم سیګمنت سوال دی چې د ستاسو سوالونو زمونږ جوابونه خو چون کې مونږ زو یو وړې دمه طرف ته او دمه نه بعد به رازو د دیله به جواب ورکو بیا به زو دریم نمبر سیګمنت طرف ته وړه د ماخلو چرته مزه مونږ سره اوسې واپس بیا رازو دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو د پروګرام په دې برخه کې زمونږ د ستاسو سوالونه زمونږ جوابونه اسد د بډخلې نه پښتنه وکړي چې فرض سو کوي او سنت نه کوي د دې لپاره څه حکم دی یا ساته فرض نه کولو دوه صورت سنت نه کولو دوه صورتونه دي کچری یو کس ته او هغه په سفر باندې دی او سنت نه کوي نو د دې لپاره رخصت دادې چې کای ټیک دا او کا نه کای ټیک دا او کا کای نو عظمت ته یعنی سفر کې سنت ک انسان کای ثواب دے پکې څه حرج پکې نشتا روایت نو ثابت ده لکه څنګه ترمذی سنن ترمذی کې د تحقیق موجود ده دویم نمبر دا چې کچری یو کس ته وغه مسافر نه دی په کور کې دی په حاضر باندې دی نو هغه د پاره سنت نه کولو کې سنت نه کول همیشه د پاره نه کول سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای چې څوک د سنتو ادایګی نه کوي
هغه به زما د شفاعت نه محرومه وي او سنت نه کول دا ده چې لکه څنګه د سحر ماسپخین ماخام ماخوستن د سنتو په حواله سره چې کم برکات راغلی کم فضایل راغلی کم کمالات راغلی اغنه انسان محرومه پاتې شي. سنت په خپله مرتبه باندې سنت دی، نه واجب دی نه فرض دی، خو نه کول چې دی د حضور د شفاعت نه انسان محرومه کېدی شي. کله ناکله انسان کار وي یا بیمار وي یا نور داسې څه خبره وي انسان نه پاتې شي ځان له خبره، ګنی کول پکار دی او سفر کې انسان د پاره بیا اختیار دی. مونږ سره په لائن باندې څوک دی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام مفتی صاحب، څنګه خیر دی؟ شکر الحمدللہ جی. څوک کم زینا؟ مفتی صاحب نوی خبر کوم دا پیښور نه. څوک جی؟ نوید. نوید نوید جی سر جی. مفتی صاحب ډیر خوشاله شو، ډیر متفسم په مشرق شمولی دی. مننه جی، مهرباني. ډیر زیات خوشاله شو، الله هم داسې خوشاله و باد او تر و تازه ساته چې داسې موږ لپاره ښې ښې هغه مسالې راوړی او لکه حل کوئ او ورسره ورسره چې کوم دی وظایف راوړی. مهرباني جی، مننه. امین امین. مفتی صاحب یو دوه گزارش تاسو ته، یو دوه وظیفې راکوي، یو د بد نظر دپاره جی، او دویم چې کوم دی ورسره زموږ والد صاحب دی کور کې لکه اخلاق درست نه دي جی جی. او دویم چې کوم دی بهر ښه وي او کور کې اخلاق درست نه وي، او بل هم ورور دی مشر جی، نو هغه هم لکه داسې اخلاق درست نه دي بهر ښه وي او کور کې چې کوم دی پته نه دی چې څه وجه ده، خو لکه وظایف را کې راغلی چې دې لپاره وکړو ځوانو له. ښه جی، یو داسې وي که نه جی نوید بھائی چې یو کسی اخلاق د خراب مقصد دا وي یا اخلاق درست نه دي، هغه مقصد دا وي چې اکشن زر اخلي په یو غلط کار باندې یا په یو ناروا کار باندې یا په یو ورانې باندې، نو خیر هغه خوی نه تیز وي. یو دا وي چې انسان بے ځای ځای پوچه خوله استعمالوي، ګډه وډه خبره کوي او دارنګ بے ځای ځای هر کار کې کار ساتي، نو یو داس وي. نو ستاسو والد صاحب ورور لکه کم طرف باندې دی؟ بس نو لاس والا چې تاسو کوم یاد کو سر مفتی صاحب هم دا دی لکه په نه خبره مطلب غوسه کېږي زر او په نه خبره لکه هغه کېږي بدرد وي لکه جی، لکه سپک سپورې وایي کنزل منزل کوي. بالکل همداسې ده. صحیح ده صحیح ده. بس دا وضاحت به ځکه غوښتو چې هغې مطابق زه تاسو ته وظیفه درکړم. خوشحاله او باد ساته، ډېر ډېر درته دعا کوو. ډېره زیاته مهرباني نوید بھائی. دوستانو مونږ ځو د پروګرام دریم برخه ته، د پروګرام دریم نمبر سیګمنت ته، روحانی دنیا. دوستانو یو ځل بیا پروګرام کې او د دغه پروګرام په دریم نمبر برخه روحانی دنیا کې تاسو ته هرکلی او ستړي مشي وایو. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې د پروګرام په دې برخه کې تاسو موږ سره نیغ په نیغه کالز کولی شئ، د وظایفو د خوبونو د استخارې په حواله سره تاسو موږ سره لائن باندې راتلی شئ، او د واتساپ د لارې چې کوم تاسو نمبر وینئ د واتساپ د لارې تاسو موږ سره میسیجز کولی شئ، میسیج هم کولی شئ، نیغ په نیغه کال هم کولی شئ. کوم وظایف ستاسو په کار وي مجرب، هغه به تاسو ته انشاء الله العزیز ملاویږي. څه وظایف پرون پوښتنه شوې ده، څه نن وشوه، راځئ د هغوی سره خبرې اترې کوو. مونږ سره سبحان مور خبره وکړه چې سبحان مور چې چاله مو پیسې ورکړي دي، خو لیکن هغوی اوس پیسې واپس نه راکوي، د دې لپاره څه وظیفه کول پکار دي؟ اول خو ضروری خبره دا ده چې نن سبا بېدباري زیاته ده. اول زه او بیا بل او بیا بل ادبار وکړو، او بیا وروستو د ګټې په نوم باندې یو څو ورځې ګټه راکړي، او بیا وروستو خلک غیب شي، هغه شته پیسې ځان سره محفوظ کی، او څه اوسه طریقې خلکو بهانې جوړې کړي. اول خو دا چې ما خپله رایه دا ده، چونکې ما تجربه شوې ده او خلکو ما سره داسې کړي دي او ډېرو خلکو سره داسې شوي دي چې کمې پیسې چاله انسان ورکوي پکار دی چې وی خوري، خو چاله دې ورکوي نه. ښه مزې په وکړې، جامې ځان له په واخلې او کپړې ځان له په واخلې، او نور داسې کم سیزونه وي د ژوند د ضروریاتو مطابق، هغه کې استعمال کوي خوري، خو چاله ورکول نه دي پکار.
د دې وجې نه په دې سیس کې احتیاط کول پکار دي. بهرحال ماتم دعا کوي، مونږ به تاسو ته دعا کوو چې کم حکومت د خلکو په لاس کې دي، الله پاک دې مونږ ته په خیر عافیت باندې راواپس کړي کی سره دستاسو. بهرحال یو وظیفه در کوم درله، چې کوم وظیفه ز په خپل ځان د پاره مجربه ګڼم، هغه وظیفه تاسو ته در کوم. تاسو مونږ سره اوسئ په لائن باندې. یو کالر دې سوک دی. السلام علیکم. مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوک کم زینا کامل خبر کوم د پېښور. کامل او جی جی کامل څنګه یې؟ خیمه کار چې مفتی صاحب تاسو ښه؟ بالکل الله کرم دی. وای کنه سویل غواړي مفتی صاحب؟ ډیر خوشاله شو چې تاسو را دي په ټی وی باندې. مهرباني جی، جزاکم الله. مونږ دلته یو کور راشته دی جی، بس پیسې نشته لکه سعودي پر راکړي چې جی جوړ شي. او یو رور مې دی مطلب چې کور آبادوي کنه، کورم په نقد وغسته یاغي پیسې پاتې دي. آبادوي څنګه جی؟ ښه آبادوي. او جی جی. او یو رور مې دی جی، هغه یې پسکی اته سپاری ویلی دی او سبق تیړه نه کیږي، بیمار هم دی. اې دا پارا سوځي پارا. ښه جی. او جی زړه بیمار دی؟ نه جی بس دن سبا دا لکان خو بالکل لڑنے کی سبقونو تا. بہرحال ٹھیک دا کامل بھائی تاسو مونږ سره اوسه تاسو جواب درکوم. خجی مونږ سره چې کوم د سبحان مور د پیسې لاندې شوی دوه رکعات ماخستن مونږ نه بعد نفل کوي دوه رکعات، او هغه نه بعد یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام دا 1500 ځل وای. ان شاء الله العزیز الله کریم بدستاسو حق زروی لګروستو وی، خو الله پاک بدستاسو دا حق تر لاسه کی، او دستاسو حق به بیا څو خوړې نشي چې څوک درنه خوري زړه به ورته ګبراویږي، زړه به ډک ډک کیږي، او هیبت به پرازی چې دغه پیسې هر وخت به دا سوچ کوي چې دغه پیسې ورکول دي ورکول دي، په سړه سینې درنه خوړې نشي چې څوک دوه رکعت نفل کوي او دا وظیفه کوي چې یا ذل جلال والاکرام دا 1500 ځل کا موقع وي، او که بیا کمه موقع وي درې سل کم از کم 100 بار د دغه نفلو پسې بیا دعا پسې تاسو کوئ. دین علاوه تل حویل چې ما نه سبق ته زړه لګي، او نه مدرسې ته، نه قرآن مجید ته، او نه خوراک ته، او دارنګ یارکان بیماری زیړی بیماری مم ده، د دې لپاره وظیفه راکوي. اکثر چې کله انسان بیمار وي نو دا ټولو سیزونو کې کمې زیاتې راځي، ځکه چې بیمارۍ ته علت وایي، علت، او علت بیماری ته علت ځکه وایي چې علت وایي دې ته چې تا دا بیماری به د نورمل زندګۍ نه وباسي، وټ کټ به د په زندګۍ کې راولي، ځکه ورته بیماری وایي. هم نو چې انسان بیمار شي نو لازمه خبره سبق ته جزړه کیږي، بیمار شي نه بکیږي. دا سبق قرآن مجید ته به زړه کیږي چې عام نورمال زندگی وي، چې بیمار شي نه بکیږي. دارنګ خوراک شو وغیرہ چې کم سیزونه دي، نو بهر حال د دې لپاره تاسو یو خو د یارکان بیماری د لپاره وظیفه تاسو کوي، د زیړی بیماری د لپاره کاغه هپټایټس، زیړی بیماری هپټایټس اے دې کبی دې کسی دې کم یو هم دې تاسو اتحیات لله والصلاوات والطیبات تر کنا عذاب النار پورې هر منځ نه بعد 5 بار د اتحیات سره د درود شریف سره د اللهم رب نوای په ځان باندې چوف کوي، نو ان شاء الله دې سره به د بیماری ختم شي. کا اې دې کبی دې او کسی دې الله کریم د بیمارانو ته صحت ورکي. خجی مون سره په لائن باندې سوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوک کم سینا منی با خبر کوم په خبر نه جی خوره کیسه ول غواړي مفتی صاحب زما نکاح شوی دا لکه را رخصتی مې نه شوې نکاح مې شوی دا جی او خاوند چې مې بس دا شپږ کاله زما د واده و نکاح شپږ یو کال مې نکاح شو شپږ کاله مې رشتي وشو جی او بس نشي تماشې کوي کله سوې کله سوې کله وې کوم کله وې نه کوم ګولې غانې چیر سکه مفتی صاحب دا سره لوځي په جی ٹھیک دا جواب در کو ما تاسو مونږ سره اوسې ٹھیک دا جی.
مونږ سره شهزاد شهباز پښتنه کړې و چې کور کې بی اتفاقی ده، نو مونږ لا داسې وظیفه راکړي د کور د بی اتفاقی لپاره ډیره زیاته مجربه وظیفه سورت یاسین چې کوم مشهور آیات دی، سلام قولا من رب الرحیم، دا آیت کریمه څوک په کثرت باندې وایي کم از کم 50 بار 51 بار ضروری دی، زیاده څومره ویل شي کور کې نو انشاءالله رز کور کې به اتفاق راشي. خو دغه آیات کریمه لږ داسې آواز باندې ویل پکار دی چې معمولی لږ تیز آواز چې کچری او کس تر سره نږدې ناست وي چې کم از کم د سلام قولا من رب الرحیم آواز هغه اوري، داسې معمولی لږ په جګ آواز باندې لږ لوړ آواز باندې ویل پکار دی 50 مرتبه. او که دارنګې ښځې خاوند مینځ کې څه اختلافات وي، بې اتفاقي وي، یا رونو په مینځ کې، یا د پلار او د بچو په مینځ کې وغیره وغیره، خو د کور اتفاق دپاره د آیات کریمه سلام قولا من رب الرحیم دا ډېر زیات مجرب دی، کم از کم 50 بار یا 51 بار او زیاد نه څومره ډېر ویلی شي هم دومره به ښه برکت وي انشاءالله. اسد بټخیلی نه د بله پوښتنه دا کړې وه د مسلې سره سره چې ما بار بار په ذهن کې ګاډی راځي، ګاډی جوړوم او اخلم او خرڅوم او څه وسه، دا یو قسمه د وهم بیماری د اقسامو نه یو قسم دی. وهم بیماری په مختلفو طریقو باندې انسان باندې راځي او دا انسان دماغ دا وهم بیماری په څه ناڅه کې راګیر کی، څوک یې په دې کې راګیر کی چې لامبلی نشي، څوک په دې کې راګیر کی چې اودس نشي کولی، څوک په دې کې راګیر کی دا وهم بیماری چې هر شی ورته ګندخ کاری، او څوک په دې کې راګیر کی چې څوک ولا ګوتې وروړي بس وایي چې دا کپڑے مې ګنده شوې. قرص دا ستاسو هم دا د وهم د بیماری نه یو داسې بیماری ده چې تاسو ګاډی پسې لګولې. د دې لپاره هر مزنبات 41 مرتبه او خاص کر سار مزنبات 41 مرتبه یا مقسطو میم قاف سین او تا یا مقسطو 41 مرتبه هر مزنبات د دې ورد تاسو کوئ. مو سره په لائن باندې څوک دی؟ السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک کم زینا؟ مفتی صاحب جی انضمام خبرې کوم مردان نه. انضمام مردان نه؟ او جی او جی جی سویل وغواړي انضمام بھائی. جی مفتی صاحب اول خو ډیر زیات خوشاله شو جی چې تاسو مشرق ته واپس راغلې. ډیر زیات مهرباني. دا مشرق والم ډیر شکریا دا چې تاسو واپس راوته ده چې تاسو نه وینو دا مشرق دا چې یو حالي حالي لګي دی جی. خجی خا مهرباني مننه. او جی تاسو دا وجه پکې جی او رونق ته او یو دغه د نو ډیر خلک پته مو جی. الله مو خوشاله ک ډیر عزت من چې سویل بغواړي. جی دا یو سوال مې کو جی چې د جنت دا جنت ولې وای؟ جنت او جنت ولې وای؟ او جی او خجی دا سوال استاد کده بل چا د کاسې ذهن کې راغلو. بس جی دا مې اسې ذهن کې راغلو جی ما وی چې لگا مونږ هم به پوښو دا کتون کې وې مې پوښي شي جی چې لگا خجی خا نه شنه تاسو کې جی. بالکل ٹھیک دی جی انشاءاللہ جواب در کوم دل ٹھیک ده کنه. خجی دوستانو یو وړې دمه طرف ته زو چرته زې مم سره اوسه واپس بیا راځو. دوستانو یوزل بیا هر کله او ستریم شوې د پروګرام په دې برخه کې د روحاني دنیا کې تاسو ته هر کلی او ستریم شي وایو. زمونږ سره د نوید د پیښور نه یو پښتنه دا وکړه چې د بد نظر خاتمې دپاره مونږ ته وظیفه راکوي. د دې دپاره څوک سحر مونځ نه بعد یعنی سحر او ماښام څوک درې ځلې سورت اخلاص، درې ځلې سورت فلق، درې ځلې سورت ناس وایي، دا د حضور مبارک حدیث دی. حضور مبارک فرمایي چې چا سحر او ماښام درې درې ځلې دا درې سورتونه وویل د جادونه به الله پاک محفوظ کوي او د بد نظر نه به الله کریم محفوظ کوي. نو درې درې ځلې دا د سورتونه ویل پکار دي نو الله کریم به د جادونه د سحر نه او د بد نظر نه محفوظ ساتي. او په همدې باندې دوستانو عمل کول پکار دي بجای دا چې ډېرې وظیفې مونږ نورې کوو، خو چې کوم راته حضور مبارک ښودلې ده چې د سحر نه د جادونه او د کوډو نه او د دغه بد نظر نه څوک ځان محفوظ ساتل غواړي سحر او ماښام دا درې سورتونه سورت فلق، سورت اخلاص، قل هو الله احد سورت، سورت فلق قل اعوذ برب الفلق، سورت الناس قل اعوذ برب الناس، دا درې سورتونه څوک وایي درې درې ځلې نو الله کریم به د بد نظر سحر جادو د کوډو نه محفوظ ساتي.
او دین علاوه چې کوم د خبره وکړه چې والد سیب دی او ماما شرور دی داسې اخلاق او کمزوري ده نو د دې د پاره یا برو یا برو یا برو په کور کې د 313 مرتبه دا وظیفه څوک کوي او د اخلاق او اخلاقیات له کمزوري وی عادت کردار برابر نه وي دا څوک وای الله کریم باغوي ته د خو اخلاق او خیر او برکت ور نصیب کړي کامل مونږ سره وای چې کور اغیسته د اغیا باده د پاره یا مالک الملک 313 مرتبه یا مالک الملک او درور سبق د پاره یا علیم یا خبیر 313 مرتبه یا علیم یا خبیر او منیبا هم داوایی چې منګیتر ما داسې داسې دی نو لہذا اغی د پاره یا بر وظیفه 313 مرتبه یا بر 313 مرتبه او انزمام وای چې جنت ته جنت ولی وای نو جنت په خپل معنا د باغ قرآن کریم کې جنت تا جنت لفظ استعمال شوی معنی دا باغ چونکه الله کریم داسې بمثل او بمثاله باغات په جنت کې پیدا کړی دي او باغ ته جنت ویل شي نو ځکه الله کریم د غزای ته چې د مسلمانانو مرکز بوي الله کریم ورته جنت ویلو دوستانو د پروګرام په اخیری برخه اللهم امین کې داخلي ګو راځي ټایټل پلی کیږي هغه نه بعد وتاسو سره زموږه دعا وکړو آمین الحمد لله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه وذریاته واهل بیته اجمعین رب کریما زمونږ د حاضر په خپل بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمای رب کریما په دغه پروگرام کې څومره زمونږ خویندو رونو بیگانو مشرانو کشرانو رابطه وکا او کمی کمی ستونزې وي کم تکالیف وو کمی بیماریان وي کم لا علمی وا کم د اخلاق او کمزوری وا رب کریم زمونږ اخلاق بهترین کې زمونږ نیک اعمال نصیب کې زمونږ گناهونه معاف کې زمونږ ستونزې ختم کې څوک به کور دی کورونه ولور کې څوک به اولاد دی صالح اولاد ولور کې چا نارینه اولاد نشته نارینه اولاد ولور کې د چا جاب روزگار نشته د حلال روزگار ولور کې څوک قرضدار دی رب کریم قرضدار او قرضونه خلاص کې د چا پیسې بند دي په خلکو باندې قرضې دي خدای غا قرضې او قرضونه را خلاص کې رب کریم زمونږ په لاس کې د چا حق دی د حق ادایګي توفیق زمونږ نصیب کې رب کریم زمونږ حق د بل چا په لاس کې دی اغیله د حق ادایګي توفیق ور نصیب کې رب کریم زمونږ څومره مشکلات دي ته زمونږ خالق کې ته زمونږ مالک کې ته زمونږ رب ته رب العالمین ته ستار ته غفار ته مالک الملک رب کریم زمونږ ټول ستونزې ختمی فرمای زمون خوشاله نصیب کی خوشاله د دنیا را کی خوشاله د قبر را کی خوشاله د اخرت را کی زمون سمره کتون کی دی او आवाज مونږ ته نشی را رسوله او په دعا کې شریک دل غواړي رب کریم زمون د کتون کې چې کم کم دعاګانې دی زړه کې کم جایز مرادونه دی الله کریم ته قبلون کې بادشاہ زمون د ټولو جایز مرادونه پرو فرمای وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و نبینا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.